بسم الله الرحمن الرحیم نن مجدیاتا دے خوبے فاؤنڈیشن سکول ہری پور وزٹ بندرو غلی وی پدا وزٹ چھ میج دے خوبے فاؤنڈیشن سکول ہری پور مختلف شعبے دے ہاسٹل دے وڈ کے لکا اورال ڈسپلن دے دے میس وغیرہ میج مختلف شینا وقتل ز دے خوبے فاؤنڈیشن سارا خودمو دا اول وزٹ وا په دا نه مخشه یو ورته مو انټریکشن ورسره شوی پرابیبلی دسمبر شي چې میژه وزیرستان تقریبا 30 لگ بگ وډ کې راغلی په وډ کې شي اډمیشن ته پورا خوا اسلام آباد شکر پړیا شي هغه انټریکشن شوی وو یغ نه بعد مو دا سیکنډ انټریکشن دی خو په دا سیکنډ انټریکشن شي چې مو څه ولیدل آ یقینا چې ډېر یوت حوصله افزا وي اول خو دا چې میژ د هاسټل وزټ وکړه دی چې کوم د صفایي انتظام د دې د پوره چې کوم انتظام دی د رهایش د صفایي د دې چې کوم مطلب اوورال انوایرمنټ دی نو آر ډېر امپرسیو هغې نه علاوه د دې میس د وړکې چې کوم اوورال ډسپلن دی په کومه طریقه سره چې دې د وړکې نشونما کوي د دې اپبرینګنګ کوي نو دا یقینا یو هولیسټک انوایرمنټ دی هولیسټکلی د دې یو ډیولپمنټ سره کېږي د پرسنلټی نو د میز د پوره دا یقینا چې ډېره د خوشحالۍ خبره وه ځکه چې د میر د وزیرستان په داسې لږ بګ 65 یا 70 کسون داسې وړ کې چې هغه مور هغه مطلب یتیمون دي پلارینې وفات دي نو هغه د وطن شه یا د میر په علاقه شه د تعلیم داسې بندوبست نه و لکه څرنګه چې دیتا دیتا د تعلیم یو ملاویږي یعنی د دې هولیسټک یو ډیولپمنټ کیږي نو دا یقینا د دغه خالق د پورا ډېره د میر د علاقې د پورا یوه د خوشحالۍ خبره ده امیر د پوره یوه د حوصلې خبره ده او زه د خپل علاقې کوم مشهرون کوم ایجوکیټډ خلک دی کوم هغه خلک چې څه واست لري د دغه وړکې بندې یا د داسې ادارې سره یعنی هر قسم کو آپریشن کو چې امیر خالته ها او نور ها داسې علاقې شي چې خال کوم وي چې یغې تا د ایجوکیشن پراپر اپرچونیټیز نه ملاویږي چا د دغه اپرچونیټیز نه فایده واخلي نو دیا ته یقینا چې کوم انوایرمنټ مو ولیده هغه د تعلیم تقریبا په هر ډایمنشن سره یعنی دیتا یو تعلیم ملاویږي نو دغه نه علاوه مطلب دی چې نور څه داسې ډېر غا نشته دی خو دا چونکه مو فرسټ انټریکشن وو نو پاشه چې مو څه ولیدل یقینا چې ډېر امپرسیو وي. تھینک یو ویری مچ.